بسم الله الرحمن الرحیم پاکو قدر منو تاسو رو رویس خان یوسف زئی تاسو په خدمت کې سهار وختي د کور دروازه وړه بيدا چې بار راوته نو دومره لوړه وا چې انسان نه ښکاری د تروسه پورې مینوالو تاسو هغه لوړه شاته کتې شي تا خور په جړا شو د خاون ټیسټونه دوایانی کاغذونه هر یو سیس په دې شاپر کې اشنغر سره تعلق ساتي او ژوند یې دلته په وړو کې لاور کې دی وړو بچو سره مینوالو دلته کې ما خواته راله چې ماشومانو یې سهار چای هم نه څښلی د دې خور ډېرې مجبورۍ دي د کرایې په کور کې اوسي چې 2000 روپۍ کرایې ورکوي او کور والې چې دواړو ګردو کې د هغو مینوالو کاڼي دي تشې خوږېږي اپریشن یې ورته لیکلی دی چې هغه په 6000 روپۍ باندې دی د دې اجزانو نه د 2000 3000 ټیسټونه پاتې دي نو اپریشن خو له لویه خبره ده راځئ چې د دې خور نه د دې د مسلو حوالې سره تپوس وکړو خور څه مسلې دي زمون کور پردی دی څه د غم نشته کرۍ رانه غواړي واړم نار په نورو ناسي خاوند راته بیمار کټ کې پروت دی نو مونږ وایو چې د وړو غم وکړو که د خاوند غم وکړو د هغه اپریشن یې راته لیکلی دی 6000 روپۍ نو چې په 6000 روپۍ لږ اپریشن هم شي نو زمونږ خو د 200 د ستنې وس نه کېږي د سختي نو د دغې به زمونږ څه وس وشي او هېڅ څه استره هم نشته دی یو الله استره لرو بل هېڅ استره نه لرو زمونږ هېڅوک د مدد نشته دی چې مونږ سره مدد وکړي کور کې د پخولو سړولو څه پوزیشن دی خورې نو بس هغه یو سړی دی بیمار دی بچي خو ماشومان دي پخول سړول به سړی د څه نه وکړي چې څوک څه وکړي خو پخول سړول به وکړي چې څوک څه نشي کولی ځان له دردونو په سخته کې دی پروت دی تاسو بیګان ډوډۍ نه ده خوړلې سهار هم چای هم نه څښي نه هېڅ هم نشته دی دا قشان واړه ناسي څه درک نه لګي او هغه ته یې اپریشن لیکلی نو بس مونږ وایو چې اپریشن د کمې وکړو وړو له څه د کمې پیدا کړو څه وس خو زمونږ نشته دی ستاسو ماشومان څو دي خورې زمونږ 15 ماشومان دي 15 ماشومان تاسو د اشنغر یې ډیره بې وسي او مجبوري ده هېڅوک هم لکه په دې دغه کې څوک خلک وایي چې مونږ د بړستنې نه راکوزېدی خو زمونږ مجبوري ده زمونږ هېڅ څه وس نه کېږي چې په دې تور څه سار مونږ رالو مونږ په ور بړه باري تاسو راپاسو دی ډېر بې وسي لکه هېڅ ساسترا زمونږ نشته مینه والو د دې بې وسه خور آواز جوړ شي ډېره غریبي لري کوروالې د ماشوم تاسو وینئ د ساړه نه ریږ دي د دې ماشومانو داسې ګرم منینونه صادرونه تاسو کته شي صدر هم د درې ځای شلې دلې دي ډیره غریبه کورنۍ ده تاسو د زکات د صدقات مستحق دي الله دې تاسو په مال حال کې برکت کړي چې تاسو موږ سره همیشه داسې کورنۍ سپورټ کوي الله پاک دې ولې ډیره تیر ور کې چې موږ سره سن سم مدد وکړي چې موږ د خاوني علاج په وشي د بچو هم سن سره روزي پیدا شي لکه زمونږ ایس سره نه لرو کو سن سره دونه لګړې را سره وینم موږ په دې تور تیارو کې نه راتلو الله به خیر کی انشاءالله مینوالو د دې خور حواله سره پروګرام دی نو دا زه فیسبوک له ورکوم کوشش وکړئ چې شیئر یې کړئ او د دې امداد وکړئ ډیره ډیره مننه